يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يو دو خبر وزاحت شو قیامت مخبر شروع یو د دې خبر وضاحت شو چې زلزله څنګه راځي، کوم ساينس وي او کوم دینی اسلام وي، کوم چې ظاهري اسباب او کوم چې باطني او روحاني اسباب، دا هغې د وجې زلزلې راتلې دا خبره هم واضحه کړه. دویمه دا خبره هم د دې وضاحت کړو چې ساينس هم دا خبره مني یو تحقیق مطابق، چې قرآن و مجید څنګه وایي چې د قیامت ته نږدې به سمندرونه اور علي، دغه شانتی دینی اسلام هم دقه وایي، څنګه چې ساینس وایي، ساینس هغه شانتی خبره کوي څنګه چې دینی اسلام کوي. او ساینس صرف د هغې ابتدا وکړه او خبره وکړه او خلک ناپوه او خلک وایي که دا هسې یو قصه ده، بیا ورځ ته ورځ هغه پوهېږي. په ساینس او په قرآن کې دا فرق دی چې ساینس یو مستقل سیز نه دی، یو پرماننټ سیز نه دی، او هر چې ساینس دی یو ساینس دی، یو ساینس قرآن و مجید او د هغې آیتونه او د هغې علامات او د هغې اشارات آیات مبارکه چې څه ته وایي هغه مستقل دي، پرماننټ دي، داسې ټمپرری نه دي. مستقل خبره کوي چې یو پیر خبره کړې څوارلس نیم سوه کاله مخکې هغه شانتې اوس هم ده او بیا به مینه قیامته پورې انشاءالله. هغه فرق دی په دواړو کې، دا مختصر شان فرق. اوس رازونه نه یو بلې خبرې له دا دوه خبرې مونږ رالو، د زلزلې ده او د سمندر د اور ده. نن نه دوه کاله مخکې ساینس چې کوم لندن یو اخبار دی، انډیپینډنټ نیوز اخبار دی، د هغې د یو خبر مطابق چې هغه کوم ساینسي آرټیکلز رالی او خلکو ته یې هغه شایع کوي، خلکو ته یې رسوي، د هغې مطابق دوه کاله مخکې یو ریسرچ شو او هغه ریسرچ دا و چې د ځمکه کې لاندې سوري ازمکه په سرفیس باندې چې کوم والکینک راکس دي د هغې نه لاوه راوځي او مونږ بیا ظاهرا وایو چې دې د وجې نه زلزلې رالی، وایي د دې تعداد پنځلس سوه دی، داسې غرونو او داسې غرونو کمې سلسلې دي د هغې تعداد پندره سوه دقه شان سراکس هغه په سمندر کې دن نه هم دي، خو دننه چې په سمندر کې کم دي د هغې تعداد سوله سوه دی. څومره؟ سوله سوه شپاړس سوه سلسلې د غرونو چې هغې لس زره کاله تقریبا وشو چې هغې کې لا هغه والکینک اکشنز نه دي شوي، څو زره؟ لس زره کاله. څنګه چې دا بار غرونه مونږ ته ښکاري او د دې نه لاوه راوځي او والکینک اکشن وي هغه وشي د هغې د وجې زلزله راشي، نو دغه شان چې په سمندر کې دن ندی هغې کې به هم داسې کېدل، خو لس زره کاله وشو اوسه پورې هغه نه دي شوي، د هغې نه لاوه نه ده راوت. حالانکه دا لاوه چې په دې غرونو کې راوځي په پرشر سیوا شي او د هغې د وجې نه لاوه راوځي، دن نه څه مواد به جمع کېږي، هسه خو نه ده که نه چې مواد نه جمع کېږي څنګه به راوځي، دن نه څه جمع کېږي. ساینس څه وایي چې کله لاوه راوځي خو داسې د پرشر د وجې راوځي، دننه څه مواد د هغې کثرت شي دا بار د غر دا مضبوطوالی هغه برداشت نه کړي او ځان له لاره هغه وباسي او غر اوچوي د هغې د وجې لاوه راوځي. دا ورځ په ورځ دا جمع کېږي دا سیزونه، دننه دا مواد جمع کېږي، دا بیا زور کوي وروسته. دغه شان چې په سمندر کې دي او د لسو زرو کالو مواد جمع شوي اوسه پورې راوتي نه دي،
نکد دی کی کم دماکه کیږي دینه کم لاور اوزی غ بسنګي الله زرو کالو مال جمع شوی دن اوس ته دینه دا خبر بالکل واضحه ده چې نبی علیہ السلام فرمایل تاسو په سمندر باندې سفر مکوئ خو یا د جهاد دپاره یا د حج او د عمرې دپاره نور سفر مکوئ په سمندر باندې ځکه سمندر نه لاندې څه دی اور دی اوس ساینس سوی دی دوه کالو مخکینه چې کم تحقیق د انګلینډ د ماهرینو هغوی وایي چې لس زره کالو نه په دې کې دا مواد جمع شوي دي او سلسلې د غرونو هغه دي چې صرف په هغې کې والکینک ایکشنز هغه کیږي هغه چې مونږ سطح ارګینک راکس وایو صرف هغه راکس دي پکې هغه غرونه دي پکې نو دا به دماکه کیږي او ایک دم به دماکه کیږي دماکه به کیږي ایک دم به دماکه کیږي خو د هغې چې کومه دماکه ده د دې غرونو لاندې په سمندر کې نو دا به دونه زیاته لاوا او اور د دې نه راوځي چې هغه به په سمندرونو باندې حاوي څه بهوي د سمندر د اوبو نه به سوا وي نو د هغې د وجې نه به سمندرونه هغه به هم اور والي سمندرونه به څه شي اور به والي چې کله سمندرونه اور والي دلته دا غرونه دې کې والکینک ایکشنز وشي یوه دلته د ځمکې چې کوم غرونه دي هغه خو آلریډي زموږ مخې ته دي چې یاره هغې کې داسې ایکشنز کیږي لاوې پکې راوځي د هغې ګرمایش ته وجې نه دلته چې کوم غرونه دي د هغې ګرمایش به هم سوا شي او هغه به هم ایک دم بلاسټ خیال هم دی او تاسو قرآن مجید کې بار بار ویلي چې الله جل شانو فرمایي دا غرونه ما ځمکه چې ما پیدا کړه خورمې کړه دا خوځېده دا توازن په دې کې نه و خو ما په دې باندې غرونه وویله دې دپاره چې په ځمکه کې توازن راشي برابر شي او دا خوځي راخوځي نه نو کله چې دا غرونه مو الوځي هلته د سمندر توازن هم خراب شي په سمندرونو اور هم ولګي د ځمکې توازن به هم د هغې سره ختم شي او یو عظیمه زلزله به راشي او هغه به د دنیا اخري ورځي دا څوک وایي ساینس وایي خبره اسانه ده ګرانه هغه صرف شډلو شډلو الفاظو کې وایمه چې هر انسان په دې خبره پوه شي اوس دا عقل نه بعیده نه ده اوس دا خبره کول چې قیامت میامت نشته دنیا ورانېدل نشته که دهریان اوس هم دا خبره کوي چې دا خو یو ریپډلی یو سیز روان دی یو ختمیږي بل پیدا کیږي یو ختمیږي لکه څنګه چې بانډ ځي یو بانډ که هغه چرته مات شي خو د هغې د ماتېدو په نتیجه کې هغه نور بانډز جوړ شي دا شان دا دنیا ده که یو بانډ ختمیږي یو انسان ختمیږي د هغه نه لس نور پیدا شوي خیال هم دی انتهایی ناپوه خلق دي خانه ساینس دغه خبر دا جدید تحقیق دی تاسو ته کوم مازیګر کو دا خو یوه خبره دویمه خبره الله جل شانه ساینس دا خبره کوي چې په دنیا کې په کائنات کې تاسو ته کوم سټارس کاری په هغې کې تقریبا غټ غټ ستوري هغه موږ ته سخ کاری هغه نور دی سپوږمۍ ده یا دا ستوري دي کوم چې موږ ته په نظر راځي دې کې هر دا ټول سټارس دي او دا ټول داسې دي چې ځینې زموږ په علم کې دي ځینې زموږ په علم کې نشته خو هغه په خپل منځ کې هغه یا د هغې کولیژن ورته وایي یو بل سره وجنګېږي او د هغې د وجې نه هغه هغې کې یو دماکه وشي هغه ریزه ریزه شي ختم شي هغه لاندې په قلاره قلاره 2016 یو تحقیق مخکې تاسو ته ما ویلو هغه په قلاره قلاره لاندې راځي ځمکې ته نو څنګه چې دغه ستوري دا ماتیږي او موږ ته پته نه لګي دغه شان چې موږ ته د ټول نه لوی یو جرمې فلکي ښکاري چې هغې ته نور وایي یا نور ستوري دي نو هغې کې هم دا امکان شته چې زر تر زره به هغه څه کیږي یا به ختمیږي او بله د ساینس یو عجیبه خبر دا خو د نورو ستورو باره کې وه او ساینس دا خبره مخکې هم کوله اوس هم کوي بیا به هم کوي چې نور په هغې باندې روزانه تور تور داغونه راځي ستایي دا خبره ډېره اسانه روزانه به تور تور بلیک سپاټس پرې راځي او یو ورځ به داسې راشي دا به بالکل بلیکش د دې دا رڼا به بالکل دا به بې نوره شي او دغه الله قرآن کې سورت شمس کې فرمایلی دي سوري سورت تکویر کې چې د شمس کوویرت د قیامت په ورځ به نور خپله رڼا پرېږدي دا به بې رڼا شي د شمس کوویرت و اذا النجوم انکدرت او الله جل شانه بیا ورپسې فرمایي چې ستوري به ټوکړي ټوکړي شي راپرې به وځي و اذا البحار سجرت او سمندرونه به څه والي اور به والي دا د قیامت الله جل شانه تذکره کوي او ساینس خبره مني او انکار نه
نو زمونږ اعتماد به په ساينس نه وي، زمونږ اعتماد به په ساينس وي. وسه په ساينس باندې قران مجید هغه علامات دي، هغه چې کوم پیشګوئی دي په هغه باندې به زمونږ صحیح ایمان وي، په هغه به زمونږ اعتماد وي. ساينس دا خبرې چې ما صرف وکړلې صرف دې دپاره چې ځینې انسان هغه ناپوهوي، هغه به صرف عقلي دلیل غواړي، هغه صرف بس ساينس مني. خیال هم دی تاسو ته ما پرون وي یو خو دین اسلام کې ضروری خبره دا ده چې الله جل شانه د مسلمان باره کې فرمایي چې مؤمن هغه سړی دی الذین یؤمنون بالغیب، هغه به بالغیب ایمان راوړي. څه به راوړي؟ بالغیب به ایمان راوړي د الله جل شانه په خبرو باندې. ته چې یو څیز ویني بیا خو به خود ایمان راوړي، په جهنم کې اور ویني بیا به ایمان راوړي که نه، بیا خو بیا خود راوړي. جنت ویني ایمان به راوړي که نه، بیا خو قصه دا خو ایمان بالمشاهده ده. ایمان بالمشاهده هغه په ډیرو څیزونو کې نه قبلیږي. ته یو ابزار کې یو څیز هغه ویني په خپلو سترګو باندې، بیا خو به ته خامخا بیا سې کله نا کله انسان قبر په خوب کې ویني که نه، چې زه په قبر کې پروت یم، بیا به هغه باندې دوه درې کاله د هغې اثر وي د خدایه ته پکې خیر واچ. ځینې انسانانو ته م خیال وي هغه څه ورځې دپاره مونږ ګزار شي بیا چېرته ورکې ډېره موده داسې کې دا ولي دا چېرته خوب ویني چېرته خوب ویني یا چېرته د یو عالم د هغه ډېر زیاتي او جذباتي بیان ویني بیا جومات ته منډې وي یریږي. هغه مخکې یو تقریبا 2003-2004 خبره زه وړو کې وم، مونږ به یو ډرامه راوتې مونږ به هغې ته نه شوټینګ کېدې د قبر عذاب. یو کس یو هغه ګانې اوري او بیا د شپې پسې پرشته راشي او هغه ساتلې وي بیا قبر هغه ټوله سلسله او دی خوب ویني اصل کې، بیا دونه غټې غټې بقې وي هغه به خوب خو فرشته چې به کوم انداز کې راتله کوم خطرناک کیفیت به د هغې هغې ته انسانان نه شوټینګ کېدې. داسې یو ډرامه جوړه شوې یو ډاکومنټري شانتې وه داسې یو ګینټه نیمه نه دا څیزونه چې انسان کله ویني دا جنت دی او دا جهنم دی او دا د قبر عذاب دی او دا د قبر نعمتونه دي. دا څیزونه چې ویني بیا خو انسان ته خبره واضحه شوه او معتبر څه شی دی الذین یؤمنون بالغیب. یو څیز ستا مخې ته نه دی او الله جل شانو فرمایي په دې اعتماد وکړه او ته په اعتماد وکړې دې ته څه ویلی شي دې ته ایمان ویل. زمونږ د مؤمنانو به دا شانې او حکمتونه به مونږ بیانو، وجوهات به مونږ بیانو، ساینسي دلایل به مونږ ورکوو، خو ضروري نه دي دا څیزونه. ضروري څه شی دی؟ د الله جل شانو په خبره اعتماد کول بس. صحیح ده؟ نو ان شاء الله په قرآن مجید کې به داسې آیت مبارکه نه وي چې هغې کې به تاسو خبره لاجیکلی او ساینټیفیکلی هغه به ته زه ثابتولی نه شم. نه داسې نه شي کېدی ان شاء الله. خو که چېرته نه وه مونږ هم انسانان یو، که چېرته نه وه نو دې به دا مطلب نه وي چې دین اسلام چې سوی په دې خبره زما اعتماد نشته. نه قرآن مجید الله جل شانه انسانانو ته رالیږلی قانون دی او دا قانونی فطرت دی. څه اوس د انسان فطرت یو شانتی دی او قانون یې د هغې خلاف راولېږو نو دا ظلم نه دی؟ ظلم دی. الله جل شانه چې قانون هم رالېږلی او ستا د فطرت خلاف یې رالېږلی. الله جل شانه حکیم ذات دی، هغه داسې بې حکمته کارونه نه کوي. نو ستا چې څنګه ضرورت د هغې مطابق درته قرآن او قانون نازل کړی او قانون کوم قانون دی؟ قانونی فطرت دی، ستا د عقل بالکل مطابق دی. خو شرط ولې دا دی چې ته خپل عقل خو برابر کړه که نه، زه او ته به خپل عقل برابر نو هله به کار کېږي. دا خبره وه د څه باره کې؟ د قیامت باره کې، سمندرونو د اور باره کې، دنیا د ورانېدو باره کې چې مونږ ثابت کړو. ساینس هم دا خبره مني، ډېره خبره ده په دې کې. لسته ګنټه ټایم چې انشاءالله دا خبره بلکې نور هم واضح شي. دا یو عالم نه ما ته په صحیح احادیثو کې چېرته داسې خبره نه ده معلومه چې داسې به ملا کېږي په سمندر کې به سونی غر راخیږي. البته یو حدیث مبارک دی چې قیامت ته نږدې به خلکو سره مال دولت دونه سیوا شي، یو سړی جولۍ به ډکه کړي د سرو زرو او بل ته وایي چې دا واله په زکات کې، او به ورته وایي چې یاره مخکې دې راوړی وی اغستی به مې وی، زه خو اوس په خپله خلکو پسې زکاتونه ګرځوم، څوک یې نه اړي دونه به سیوا شي. از دې څیزونو ته سوچ کوم دا څومره چې نن سبا دا آنلاین مارکیټینګ دی، آنلاین بزنس دی، خیال هم دی یا د بایننس په نوم باندې یا د بټکاین په نوم باندې تاسو څه وغیره دا ټول څیزونه ښکاري. دې سره زه ډېر نږدې یم، داسې محسوسیږي چې ډېره زر دوره خلک به دونه مالدار شي صحیح انتها ویني. خیال هم دی خیر دا منځ کې سی وایي خبر راله بل سبق وایو.
الله جل شانو فرمای دې ځای پورې دا بحث پوره دی زما په خیال مخکې زو چې سبق وایو ښه یسالونک عن الساعت ایان مرساها دا خلک ستانه تپوس کوي نبی علیه الصلاة والسلام د قیامت باره کې ایان مرساها چې دا قیامت په کله وي ایان کله به وي مرساها د دې واقع کیدل قل ورته ووایه پیغمبر انما علمها عند ربي دې علم د چا سره دی زما د رب سره دی لا یجلیها لوقتها نشي ظاهرولی دا قیامت نشي واقع کولی دا قیامت لوقتها بقبل وقت باندې الا مگر هو دغه الله جل شانو سقلت في السماوات والارض ويا ساته ډیر درنه دا خبره د قیامت پس مکه اسمانونو باندې نه زمکه برداشت کولې جنې اسمانونو برداشت کولې جنې خطرناک سیس دیده لا تاتيكم الا بغته لا تاتيكم نبرازي دا قیامت الا مگر بغته ناصافه برازي په دې کوم خبره شی وا يسالونك داخلك تانه تپوس کوي كانك حفي عنها دا تپوس نه کوي ګویا چې تا په دې پوره ریسرچ کړی دی استا خو دې سر سکار نشته صورت نازعات کې براشي نبی رسول الله د اخر کې سالونه کان ساعت ایان مرساها خلق تانه تپوس کې د قیامت په کله راځي فيما انت من ذکراها استا دې خبرو سر سکار دې دا اوس تا مقصد نه استا چې کوم مقصد دې غ بیان هو بس نبی رسول الله تعالی الله انما انت منذر من يخشاها استا کار او ډیوټي دا چې کوم خلق د الله د عذاب نه نهریږي غدا الله جل شانو نافرمانه او د الله د عذاب نه ويرو يسألونك دي تانا تبوس كي كأنك گویا تحفي عالم عنها لذي قيامتنا لذي رتيم نجبه كم وقت پر قل وتوى إنما علمها عند الله لذي علم خدا الله جل شانو سرده ولكن أكثر الناس لا يعلمون خو أكثر خلق بدي بانده نبويگي الله فرمي أكثر خلق بدي خبرو نبويگي قيامت بسنگ رازي نبويگي چا ذهن نموني كدي تا پتا وي چا قيامت رازي أو سنگ برازي دي بيا گناه نوه کرده چيز پتا نلگي الله فرمي ناسا پا برازي داسي ډېر زیات لوی لوی خبرې دي ډېر لوی لوی علامات دي هغه کوم چې اصل تاریخ دی هغه چا ته نه معلوم دا الله جل شانو په علم نه علامات دي اکثر علامات ظاهر شوي د قیامت او لږ پاتې دي لږ اکثر ظاهر شوي نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ما او قیامت یو بل سره داسې رالیږلی شوي وو څنګه چې دا ګوته دې سره یو ځای ده دغه شان دې ما او قیامت یو ځای رالیږلی شوي وو او زه آخري نبي هم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل اما نفس بل نبی نشتا قرآن و مجید نفس بل کتاب اسمان نشتا اسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل یو دو حدیث تتو ہم صرف یا مخی آیت وایو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل قیامت پتر اگے پوری نہ راضی ترسو پوری چھ مدینہ منورہ کے اور نہیں راچوت شوے او اور بدون سی واشی کہ بصری علاقہ د بصری علاقہ د اگی د اوخان چ کم سٹون دی اگہ بتا استخکارش نمبر تیز اور بھائی آگا اور تقریباً 554 ہجرے کے لگے دلو سکے 554 ہجرے کے اور دوسرے علاقے چ دا اگی یو طرف توا اگے خل کو سوی وے مونگا دا شپے پا دیکھ کی دا خپلو اوخانو سٹونا آگا مولی دا پک دا علامت ہم سر ترسی دلے یو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل قیامت پتر اگے پوری نرازی سو پوری چ دا مسلمانو جگڑا داسې قوم سره نه شوي چې د هغې به چپړې تي پوزي او چپې چپې سترګې به وړې وړې سترګې به مخونه به مور نه وتی د سرمنو په شان مخونه به او لاندې پیزار به د ویښتو اغوستي دسه ویښتو زموږ والد صاحب دي دوه تشریحات کول له دې حدیث یو تشریح به دا کوله وایي تاتاریانو حمله کړې وه په مسلمانانو باندې تاتاریان د هغې سترګې هغه داسې وي مخونه چپړې تو پوز ہے اگر چپلی تے وی ادا عجیب خبر دا چې پیزار به اساس چولی د ویختو زمو والد سیبا یو قسم پیزار اچول په یخنه کې بجمی کې نو موږ ته به هغه دغه پیزار دی تاسو سره نو مور دل کلوش کلوش مجر دل دی تور کلوش چې زمو والد سیبا م استعمالول بره بډی رو بره سواد منګور دغه علاقې کې دغه علاقې کې زمو والد سیبا م استعمالول اس نبی علیہ السلام فرمائل ستاسو جگڑا اسو پوری دا اگر قوم سرنی شوی چی اگر دسی او پیزاری دا ویختو نئی او تراغ پوری قیامت نشی رات لیوی کی دیشی دا اگر او دوی ہم زمان والد سے فرمائل چی دی حدیث یادا تشری دا چپڑ پوزی پڑیخی پوزی بی او چپڑ مخون بی او کچستر کی بی او دسی پیزار بی پخ پوی دا اگر قوم سر تاسو جنگ نہیں کرد تراغ پوری با قیامت نرازی او یہ دینا مراد یا جوج ماجوج دی یا چائنا والے دی سوک دی چائنا والے دی چینیان دی ودام دا شانتی دی نا پتہ لگی دا مسلمانان و دی قوم بس رازی
خپل منځ کې بیا د سواتیانو خبره ډېره غټه خر له راځي. الله جل شانو دې خیر وکړي. ښه دا خو یو دوه خبرې داسې مې وکړې. خو ورپسې قل وته ووایه پیغمبره، مخکې د نبی علیه الصلات وسلام نه تپوس شو چې نبی علیه الصلات وسلام قیامت پکلی، اوس الله جل شانه هلته رد وکړو په هغې باندې چې دا سوال مو ټیک نه دی. اوس نبی علیه السلام ته الله فرمایي چې ته دې خلکو ته جواب سور کا، هغه جواب دار قل وته ووایه پیغمبره، لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله. لا املک، زه مالک نه یم، زه با اختیار نه یم، لنفسی د خپل ځان هم زه مالک نه یم، نفعا نفع فائده کې ولا ضرا او نفع نقصان کې. د نفع او د نقصان مالک څوک دی؟ هغه هم الله جل شانو دی. نبی علیه السلام ته ورته داسې ووایه چې نفع او د نقصان خو زه د خپل ځان دپاره مالک نه یم، ماته څه په ده چې قیامت په کله راځي. او نفع او نقصان هغه رسېدی شي کوم چې الا ما شاء الله، الا مگر ما هغه نفع او نقصان شاء الله چې څوک یې غواړي الله جل شانو. ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير. ډېر زبردسته جمله ده. اے نبی علیہ السلام ته دې قوم ته ووایه که زه چېرته په غیبو باندې عالم وې نو ما به همیشه د ځان دپاره خیر لټولې، که زه چېرته په غیبو عالم وې ما به همیشه د ځان دپاره. ولو كنت کچرې وې زه اعلم الغیب، زه عالم وې په غیبو باندې، لاستكثرت نو ما به ډېر زیات حاصل کړی وې کثرت، لاستكثرت ما به ډېر زیات حاصل کړی وې من الخیر، د څه د خیر نه. همیشه به زما فیصلې په خپل حق کې د څه وي، هغه به د خیر وي. څوک ځان دپاره بد خوښي نه خوښي. عالم الغیب ذات صرف الله دی. څوک دی؟ هغه نه. او نبی علیه الصلاة والسلام ته الله جل شانو څه د غیب و خبرونه ښودلي دي بعضې، لکه تاسو ته ما دا پیشنګویي چې بد تاسو وایه دا مې درته ټولي وي چې قیامت ته نږدې به دا کېږي، دا خو د مستقبل خبرونه دي، د غیب و خبرونه دي. الله جل شانو نبی علیه الصلاة والسلام ته جبریل په واسطه هغه خو تاسو ته ما ویلو علم غیب هغه چې بلا واسطه وي. صحیح، بلا واسطه ای. دلته خو منځ کې جبریل لاغې واسطه راغله چې نبی علیه السلام ته دا دې ته اطلاع عل الغیب وایي، علم غیب ورته نه وایي. څه ورته وایي؟ اطلاع عل الغیب. خان الله جل شانو فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام دا قیامت ته راتګ دا خو علم غیب دی. څه دی؟ علم غیب. نبی علیه السلام ته الله فرمایي ولو كنت اعلم الغیب، ته ورته ووایه که ما ته چېرته د غیب علم وې لاستكثرت من الخیر، ځان دپاره مې همیشه د فایدې څیزونه خوښولی او چېرته به مې نقصان ځان دپاره هغه نه خوښولی. ښه، وما مسنی سو، او نه به ما ته چېرته تکلیف رسېدلی وی. وما مسنی، او نه به زه ټچ کړی چېرته ځان مې دې ته هم نه وی پرېښی چې څه نقصان دی څیز هغه زما سره ټچ شوی. وما مسنی، او چېرته به هم زه نه وی مسه کړی اسو یو بد کار، که چېرته زما په لاس کې علم غیب ما سره علم غیب. ان انا الا نذیر و بشیر. دا اوس الله جل شانو فرمایي ته ورته دا ووایه زما خو صرف کار دا دی چې زه پیغمبر یم، د الله پیغام تاسو ته رسوم. ان انا زه نه یم الا مگر نذیر یرونکی و بشیر او زیری ورکوونکی لقوم، د هغې قوم دپاره یؤمنون چې کم از کم اعتماد خو کوي که نه د هر چا دپاره نه. یعنی د بشارت او د نظارت د دې فایده چا ته رسي؟ ایمان والو ته رسي، اعتماد والو ته رسي، هر چا ته نه رسي. دا آیت مبارکه په یو موقع باندې نازل شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه دوه حیثیت دي. سو دوا یاد ساتي مسله د هغې وضاحت کو. یو حیثیت ته نبی علیه الصلاة والسلام دا دی چې نبی علیه السلام ته وحی کیږي پیغمبر دی. یو نبی علیه الصلاة والسلام د هغه حیثیت ته انسان دی. اسا د انسان انساني حیثیت دی، انسان دی، پیغمبري هغه ته ملاو شوی. ادوانه حیثیت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نو کوم چې د نبی علیه الصلاة والسلام د پیغمبرۍ حیثیت دی، نو په هغې کې نبی علیه الصلاة والسلام ته کله معجزه راځي، کله ورته د غیب یو خبر راځي، او هر کله چې بشری تقاضا راشي، انساني تقاضا راشي، خبره د انساني حیثیت شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه داسې دی که نه خپل بوټي کرل، نبی علیه السلام وفرمایل نه زما په طریقه وکړئ. هغه چې نبی علیه السلام وکړل ټول وچ شو، ټوله وچ شو. نبی علیه الصلاة والسلام یا رسول الله هغه څیز خو وچ شو. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل زه خو یو انسان یم، زه خو یو انسان یم، ماته د زمینداری د علم څه پته ده؟ د زمینداری علم هغه څه دا خو تاسو ته دا د نبی علیه السلام دا الله جل شانو د دې مسلې وضاحت کوو. نو اوس راځو دې آیت مبارکه له چې نبی علیه السلام ته الله وفرمایل چې ته دې خلکو ته ووایه چې زه د خپل نفع نقصان مالک نه یم، زما د نفع او د نقصان مالک هم څوک دی؟ الله دی. او که زه په غیبو باندې پوهېدم ځان دپاره مې صرف خیر خوښو، ماته به چېرته هم نقصان نه و رسېدلی، زه خو پیغمبر یم بس، او تاسو ته تبلیغ کوم، دعوت تله درکو.
دا آیت مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غزوه بنی المستلق نراتلو مدینی منورې منافقان هم ورسره په دې مجلس کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینی منورې نه ډېره لویه فاصله کې طوفان راغی طوفان چې راغی نبی علیہ السلام فرمایل په مدینه منوره کې چې په څو میله کې لرې وه په هغې کې چې کوم رفاعت نومي سړی دی هغه وفات شو هغه وفات شو اوس دونه په میلونو فاصله دلته موږ ته د دیوال نه شاته پته نه لګي چې خو اس چل دی او نبی علیہ السلام د هغې خبر ورکوي موبایل هم نشته واټسایپ هم نشته ایمو هم نشته داسې یو بل ته ووایي په دې باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وفرمایل خو دا طوفان ډېر زیات شو کنه نو په دې کې د خلکو هغه کوم اوښانو او اسونو هغه یو خوا بل خوا منډې شروع کړې طوفان کله ختم شو نبی علیہ السلام وفرمایل زما هغه اوخسي شو زما هغه اوخسي شو نو رئیس المنافقین چې کوم د منافقانو مشر هغه استهزا وکړه ټوق یې وکړه او په مدینه منوره کې سړی وفات کېږي د هغې پته وته لګي او دلته خوشه کې بچرته اوخ ولاړي د هغې پته وته نه لګي الله جل شانو دی آیت مبارکه کې وضاحت وکړو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوه حیثیت دي یو بشری حیثیت دی یو د پیغمبرۍ حیثیت دی چې د پیغمبرۍ حیثیت کله مخامخ شي نو تاسو ته خبر د هغې په زرګونو کیلومیټر لرې چې کله حبشي د حبشو بادشاه نجاشي پروت او نبی علیہ السلام یې جنازه کړې وه غایبانه هلته صحابه کرامو ته کټ ښکارېدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د هغه کټ ښکارېدو دا کوم حیثیت و دا پیغمبرانه حیثیت و او کله چې انساني حیثیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا ورته دام پته نه لګېده چې زما اوخ چرته دلته چرته ګډوډ شوی دی د الله جل شانو دا دوه حیثیت او نبی کریم صلی الله علیه ترمذی شریف کې روایت دی امام طبرانی رحمت الله علیه دا روایت نقل کړی یو ښځه به زنانه به راته نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم جمعات او مسجد نبوي کچو ابه جارو کو ارش په صفا کو به یو شپه نبی علیه صلوات و سلام مبارک راغی ا بوډۍ بیگانه ته راغلې په دې جمعات کې ما دا سیزونه ولیدل زما په خیال صفائی نه ده چې بوډۍ سي شوه بیماره ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه وفرمل یا رسول الله هغه بیګا وفات شوې وه تا له موږ تکلیف نه درکو موږ له جنازه وکړه تکفین او تجهیز خبر هم سرته ورسوله بیګا هغه موږ دفن کړې ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام له غصه ورله تاسو ما ته ویولې نه خو هغې په ګاونډ کې زنانه وفات کیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته پته نه لګي دا کوم حیثیت و نبی علیہ السلام هغه انساني او بشري حیثیت و او کله چې د پیغمبرانه حیثیت راځي بیا په زرګونو کیلومیټر لرې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نظر ہم کار صحیح دا بس پگو